خلق سوئی یره جی پنج پیریان پیران نمانی، یره جی پنج پیریان بزرگان نمانی، یره جی مفتی صاحب دے ڈلے چی دی اولیاء نمانی. اللہ را سرا او منا چی در سرا پیشو سپے میں وہ نمانلو دو سڑی بزوینے تو تیرا والا زبے در سرا منم، تے پیشکوا زبے در سرا منم، تو خربان دے کتوا چوا زما جماعت مدرسے تیرا والا راتا ہوا چی مفتی سے دا منی زبادتیں چی دا بالکل منم چی خر دے او استا دے او کتا دی پیچا ولی دا او دا زما دا پارا محترم دے چی تارا اوستے دے. کتوائی چی گیا والا واچوا زبوتا گیا راوڑم، کتوائی چی جوار والا راوڑا زبوتا جوار راوڑم. دا ما دا پارا محترم دے زکا چستا خر دے پتر سر چوکو مناول بس چیلنج دے. دا دنیا مولیان، دا دنیا پیران، دا دنیا نوابان، دا دنیا خانان عوام خپل پردی خکلی بدرنگ دنگ چیت ہر سڑیتا درخواست چی ما سرا اللہ او منا زما دے دا اللہ پر رب قسمی چی زتا سرا ہر سمانم بیا صرف دا لیکل رسراو کا چی اللہ با دا ہر چانا مشر منم، دا ہر چانا بے لوی منم، دا ہر چانا بے برتر منم، دا ہر چانا بے خلق سوئی یره جی پنج پیریان پیران نمانی، یره جی پنج پیریان بزرگان نمانی، یره جی مفتی صاحب دے ڈلے چی دی اولیاء نمانی. اللہ را سرا او منا چی در سرا پیشو سپے میں وہ نمانلو دو سڑی بزوینے تو تیرا والا زبے در سرا منم، تے پیشکوا زبے در سرا منم، تو خربان دے کتوا چوا زما جماعت مدرسے تیرا والا راتا ہوا چی مفتی سے دا منی زبادتیں چی دا بالکل منم چی خر دے او استا دے او کتا دی پیچا ولی دا او دا زما دا پارا محترم دے چی تارا اوستے دے. کتوائی چی گیا والا واچوا زبوتا گیا راوڑم، کتوائی چی جوار والا راوڑا زبوتا جوار راوڑم. دا ما دا پارا محترم دے زکا چستا خر دے پتر سر چوکو مناول بس چیلنج دے. دا دنیا مولیان، دا دنیا پیران، دا دنیا نوابان، دا دنیا خانان عوام خپل پردی خکلی بدرنگ دنگ چیت ہر سڑیتا درخواست چی ما سرا اللہ او منا زما دے دا اللہ پر رب قسمی چی زتا سرا ہر سمانم بیا صرف دا لیکل رسراو کا چی اللہ با دا ہر چانا مشر منم، دا ہر چانا بے لوی منم، دا ہر چانا بے برتر منم، دا ہر چانا بے اچت منم. 1,24,000 انبیاء تیر دی اور مڑو والاو دینا زیاد یا دینا کم. دا تاریخ کتابونا وہ گو رہے زڑیر وڑو کے ملائم ستاسو غٹ غٹ علماء دی تاریخ دان فقیحان محدثین مڑا ست خلق شتا دا ٹول کائنات تا چیلنج دے دا انبیاء و پمینس کی دی اختلاف و جگڑ ماتاو خواہی 1,40,000 لک خلق دی کڑیر خلق دی تو پخپل کور کی یو پلار لری دو دری زمن لری دو دری انگیان دی لری و دی زڑا خزا دا جگڑا شتا کا نشتا شتا کا نشتا دا خواخی و دا انگور روغا با دا چا پلار راولی 1,40,000 انبیاءو کی دا زری برابر پا اصولو کی اختلاف نشتا ولی فرق دے پا مراتبو کی کلا چی پا مراتبو کی فرقی بیا ہم دا خلق و عناد و بغض پیدا کی گی چی دا پلانے مانا پا مرتبہ کی وہ چت والے لے عزت اخکتا والے
ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، څلور پنځه انبیاء اولو العزم دی، نور تی ټول لاندې دي. محمد مصطفیٰ ټولو نه اوچت دی، نور تی ټول لاندې دي. جګړه نشتا، احترام دی یو بل لا، اختلاف نشتا، جوړ دی یو بل سره. لکونه لکونه امتیان لري، بعضی انبیاء دوا درې امتیان لري. نوح علیہ السلام اتیا کسان لري، محمد مصطفیٰ په کروڑونو لري. جنگ و اختلاف نشتا، ولی صرف یو نقطه دا چې رب و الہ او مشر څوک دی؟ والله چې زما استا الله یو شي چې جګړه مرانش. خدایان مو بیل بیل دي، ته د یو منی زه د بل منم، ته راته یو پیش کوې زه درته بل پیش کوم، ته په یوه پسې روان یې زه بل پسې روان یم. دوو پسې روانو خلکو لار یوه کېدلی نشي. یو د الله کتاب حاکم کا مهیمنن علی، یو د الله کتاب په تمامو کتابونو بادشاہ کا، او یو رب الہ حاجت روا په تمام مخلوقاتو کائناتو باندې مشر وګڼه چې د رب خبره راشي د مخلوق خبره نه مخ واړوه. که جګړه راغله زه چې مړوم په قبر مې امتیاز وکړه. اے د پیر روحان روحانی او جسمانی اولادا دا خبره باندې مې پوه شوې؟ څوک پوه وی لاس پورته کړي. والله چې جګړې ځکه دي چې زمونږ خدایان یو نه دی. خدای ورته موږ نه وایو، خو منلی مو په خدای دی. د استاز او د پیر او د مشر خبره د رب د خبرې نه درنه ګڼو. چې کله د الله خبرې سره د پیر او د استاز او د مشر خبره ګډه وډه شي، بیا موږ څه وایو؟ ولې به زمونږ د استاز بیا نه پوهېده؟ د دې څه مطلب چې زما استاد څه ویلي دي دا ټیک دی، چې د الله څه ویلي دي دا پرېږده، په دې موږ نه پوهېږو. ولې زما د استاز نه پوهېده؟ ولې دا دومره خلق تیر دي دا نه پوهېدل؟ ولې دا دومره بزرگان په غلطه تیر دي؟ نو زه به درته وړه غونې خبره وکړم چې ولې د الله د قرآن د آیت غلط دی، ستا پلارم نشي ویلی چې غلط دی. نو بیا د الله آیت پسې ولې نه ځې چې د بزرگانو ملیانو او شیخانو پسې ځې؟ چا پسې بزو؟ دا ټکے دومره تیز ووایه چې د شرک ایوانونه پې گزار شي. منګ به څوک منو؟